अमीर हैदर खान होती से अब स्टेज तर रसीद और दफा दवाम द पारा के स्टेज मंदे वलाड़ दी नहीं हुआ था तो आज भी रिफरेंडम नहीं होगा, हम डायरेक्ट खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बनेंगे। मैं अपनी स्पीच का इख्तिताम करना चाहता हूँ, मैं बात के शेर से करना चाहता हूँ। हम नहीं जाएंगे यहाँ से, इरादे जिनकी पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, इरादे जिनकी पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, भला तुम खैर मौजूद से वो घबराया नहीं करते। वस्सलाम। यार जागा संगत आला तर का बोल मागे चल बोल इधर तर का तब बोलो फाटा को पुख्तूनख्वा में, फाटा को पुख्तूनख्वा में, फाटा को पुख्तूनख्वा में अमीर हैदर खान होती, अमीर हैदर खान होती, अमीर हैदर खान होती। अवामी नेशनल पार्टी जिंदाबाद, अवामी नेशनल पार्टी जिंदाबाद। Zowasspel wir grand drun mashar da Pukhtunkhwa da Pukhtano salar da Sarhad dakhira mein aur da Pukhtunkhwa akhir awalani wazir a'la Musharraf da Pukhtunkhwa muhsin jehel khadra tur makki awaz rakawai imtiyar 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 की जो यार है इम्तियार की जो यार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढेरों गैरतमंदों जमा मशरानो जमा जमानो और जमा कशरानो टोल न अवल उड़े खुदनन सार वक्ती नवाला दर्दे सात पोरे कम अस्तासो हौसला कम अस्तासो जज्बा कम अस्तासो इखलास थे कम अस्तासो मीनरा कम अस्तासो पुख्तोदा दो पुख्तून पेशियत स्तासो दे इखलास और स्तासो दे जज्बे ता सलाम पेश को दाख्वास बहुकम चे दल तके बेशक चे मुंगा
مختلف سیاسي ګوندونو سره تعلق لرونکي خلک راغونډ یو. موږ د مختلف سیاسي جماعتونو سره تعلق ساتو. زمونږ سیاسي نظریې او سوچونه به مختلف وي، خو څو پورې چې ننني مقصد تعلق دی او زمونږ نننۍ مطالبه ده، نو زه کم از کم د عوامي نیشنل پارټۍ د صوبې د صدر په حیثیت دا خبره کوم، که دلته کې زما د خیبر وروڼه دي، که د باجوړ دي، د کومې ایجنسۍ دي، که د جماعت اسلامي دي، که د پي ټي آی دي، که د هرې پارټۍ دي، زمونږ او ستاسو جدوجهد یو دی او زمونږ او ستاسو خبره یو ده. زمونږ سیاسي سوچونه او فکرونه به جدا وي، خو چې کلته سوال راپورته شي د پښتون او د پښتنې خاورې، چې کله سوال راپورته شي د پښتون د مستقبل، چې کله سوال راپورته شي د پښتون د حق، نو کم از کم زه دا خواست کوم بیا مونږ خپل سیاسي اختلافات یو نقطه کوو. بیا مونږ زه په خپله برملا دا ویم چې بیا به اسفندیار ولي خان د سراج الحق صاحب سره هم ځي، د عمران خان صاحب سره هم ځي، د عباس خان سره هم ځي، او د قبایلي علاقې د هر ځوان سره، د هر سپین ږیري سره او د هر بچي سره به پاسي او قدم په قدم به دا عجیبه انصاف دی، دا عجیبه انصاف دی. ماته نن د خپل قبایلي علاقو ځوانان مخامخ ښکاري. دا عجیبه انصاف دی چې 15 کاله د الله په حکم دېخوا پښتونخوا کې خو 10 یونیورسټۍ ما جوړولی شوې، خو دا اختیار د پاکستان قانون او آئین ما نه نو راکړی او نن وزیر اعلی له ورکړی دی چې یو پرایمري سکول قدرې موږ په فاټا کې خپل قبایلي وروڼه جوړ کړو. لہذا وخت راغی ملګرو مشرانو، وخت راغی انګریز چې کومې کرښې راښکلې وې زموږ ترمنځ، موږ هغه کرښې نورې تسلیمولو ته تیار یو. وخت راغی چې دا تور قانون ختم شي، وخت راغی چې دا تور قانون ختم شي او چې دا تور قانون چې نوم یې FCR دی چې دا ختمیږي، نو زما پښتانه وروڼه به اسلام آباد عدالتونو ته ولې راځي؟ زما غوښتنه دا ده چې زما وروڼو ته دې د پېښور د عدالتونو دروازې کولو شي. زما غوښتنه دا ده چې د پولیټیکل عدالت دې بند شي او په باجوړ نواله وزیرستان کې دې هماغه شانتي عدالتي نظام پښتنو له ورکړي چې څنګه په نور پاکستان کې عدالتي نظام دی. وخت راغی ملګرو مشرانو چې څنګه په مردان او په 400 کې او په پېښور کې یونیورسټۍ جوړېدې، وخت راغی اوس چې باجوړ نواله وزیرستان پورې د پښتنو د بچو دپاره یونیورسټۍ جوړې شي. دا څومره مخالفتونه چې کېږي، چې په دې ځان پوه کړو ولې نن خلک د الحاق مخالفت کوي. د الحاق مخالفت ځکه کوي چې مونږ یو شو، نو دا باندې په لحاظ باندې به د پنجاب نه پس دا د پاکستان دویمه لویه صوبه انشاءالله او د پاکستان په وسایلو کې به زما او ستاسو زمونږ د ټولو برخه سیوا شي.
منسك خلق دي مخالفة نقي من بكلا پورے برداشت کو چی مسائل دي زمونگا بلا اوروپی دا کم انصاف دے اور بیا سمرا سانا بانا اردو میں آپ کچھ لوگ ہماری اپنی قوم کو یعنی پاکستانی قوم کو کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی یہ مناسب وقت نہیں ہے، فاٹا میں حالات ٹھیک نہیں ہے، فاٹا میں دہشت گردی ہے، یہ مناسب موقع نہیں ہے۔ میں ان نادانوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر یہ اصلاحات نہیں ہوں گی تو حالات کیسے ٹھیک ہوں گے؟ اور جہاں تک دہشت گردی کا تعلق ہے تو اگر کوئی یہ الزام لگاتا ہے کہ پختون دہشت گرد ہے تو میں یہ کہوں گا کہ پختون دہشت گرد نہیں، پختون امن پسند ہے، پختون امن پسند ہے۔ اور جہاں تک دہشت گردی کا تعلق ہے تو دہشت گردی پختونوں کی پیداوار نہیں ہے، دہشت گردی بین الاقوامی قوتوں کی پیداوار ہے، اور دہشت گردی کو پختونوں پر اور قبائلی علاقوں پر مسلط کیا گیا۔ سب سے بڑی قربانی دہشت گردی کے خلاف پاکستان میں فاٹا کی غیور عوام نے کی ہے۔ آج وقت آ گیا ہے، آج ہم کہتے ہیں پاکستان ہے، پاکستان کی بقا ہم، لیکن میں اتنا کہنا چاہوں گا ان نادانوں سے کہ نادانوں، فاٹا میں امن اور کو پورے استحکام میں آئے گا نہ پورے پاکستان میں آئے گا۔ یہ کیا مطالبہ لے کر کہ جو قانون باقی پاکستان کے لیے ہے، ان جو صحت کی سہولتیں باقی ملک میں ہیں وہ ہمارے لیے بھی ہونی چاہیے۔ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ جو ترقی باقی ملک میں ہو رہی ہے وہ ترقی قبائلی علاقوں میں بھی ہونی چاہیے۔ اور سب سے بڑھ کر ان کا مطالبہ یہ ہے کہ ہم پختون، ایک ہماری زبان، ایک ایمان، ایک اسلام، ایک ہماری دھرتی، ایک ہماری تاریخ، یہ بیچ میں جو لکیریں کھینچی گئی ہے ہماری، ان لکیروں کو مزید ہم تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ پرامن احتجاج ہے، یہ احتجاج کسی کی ذات کے لیے نہیں ہے، یہ احتجاج اقتدار کے لیے نہیں ہے، آج اپنے حق کے لیے ہے۔ کہ جو لوگ سمجھتے ہیں